غواړي چې الله رب العالمین زموږ استاد دا مشکلات ختم کړي او دا غمونه او پریشانۍ مو ختم کړي نو د دې لپاره صرف یو کلمه راغلې ده. هغه یوې کلمې سره الله رب العالمین زموږ استاد ټول غمونه او پریشانۍ ختموي او الله رب العالمین په زموږ استاد ګناهونه معاف کوي. کم خلک چې په غمونه او پریشانو کې راګیر دي او دغه کلمه وایي نو الله رب العالمین به د ده د پریشانۍ ختمې کړي او الله به ورته ګناهونه معاف کړي. ابی بن کعب رضی الله تعالی عنہ رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابی دی، هغه وایي قلت ما اول چې یا رسول الله اذا الله فی غمبره انی اکثر الصلاة علیک، زما داسې اراده ده چې په تا باندې زه ډېر ډېر درود وویمه، نو په کم اجعل لک من صلاتی، ستا دپاره زه په خپله دعا کې څومره برخه مقرر کړم د درود دپاره. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وویل چې ما شئت، څومره چې ستا خوښه وي بس هغومره درود په ما باندې وایه. نو قلت الربع، وی ما ورته وویل چې څلورمه حصه بس دی، څلورمه حصه درود به زه په تا باندې وایم په دعا کې، څلورمه برخه د دعا به ستا دپاره درود وایمه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وویل چې ما شئت، ستا چې څومره خوښه وي خو فإن زدت فهو خیر لک، که د دې څلورمې حصې نه هم د سوا کړو نو دا به ستا دپاره ډېره غوره او بهتره به. نو قلت دا صحابي وی ما ورته وویل چې فنصف، یا رسول الله نیمه برخه د دعا به ستا دپاره د درود ته وباسم او په دې نیمه برخه د دعا کې به زه په تا باندې درود وایمه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم راته بیا وویل چې ما شئته، ستا چې څومره خوښه وي نو فإن زدت فهو خیر لک، که د دې نیمې نه هم د سوا کړو نو بیا ستا دپاره ډېره بهتره ده. نو قلت وی بیا ورته ما وویل چې فالثلثین، دوی سې دعا کې به په تا باندې درود وایمه، دوی سې بدل د دعا مقرر کوم چې پای کې به په تا باندې زه درود وایمه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم راته بیا وویل چې ما شئته، ستا چې څومره خوښه وي خو فإن زدت فهو خیر لک، که د دې نه هم د سوا درود په ما باندې ووایم نو دا به ستا دپاره ډېره بهتره وي. نو دا صحابي وی ما وویل چې اجعل لک صلاتی کلها، زه ستا دپاره به ټوله دعا چې ده دا به زه په درود دپاره وباسمه، ټوله به تا باندې درود وایمه، بس ټوله دعا به هغه کې به په تا باندې درود وایمه. نو وی رسول الله صلی الله علیه وسلم راته څه وفرمایل، دا جمله د اصل مطلبی جمله زما په دې کې غرض و. رسول الله صلی الله علیه وسلم وی راته وویل چې اذن تکفى همک، که ته ټوله برخه د دعا زما دپاره د درود دپاره وباسې نو اذن تکفى همک، دا به کافي شي ستا د غم دپاره، ستا غمونه به په الله ختم کړي، ويغفر لك ذنبك، والله رب العالمين بپستا گناونه ماوکی. نو په درود سره پر رسول الله صلی الله علیه وسلم درود لستل په دې سره الله رب العالمین زمونږ استاد سو غمونه او فرشانی ختمی. او د دې درود علامه ابن قیم تقریبا سلویخ فائدې لیکلي دي درود پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود لستلو، خو زمونږ دپاره دا کافي کېږي د حدیث د نبی صلی الله علیه وسلم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي من صلى علي صلاة واحدة، رسول الله صلى الله عليه وسلم برما يسوك شفا ماما يوزل درودوي نصلى الله عليه عشر صلوات، الله رب العالمين فدمان لس رحمتنا نازل يو دوم وحدت عنه عشر خطيئات، او الله رب العالمين دنا لس قناونا لريك لس قناونا تولجيكي، ورفعت له عشر درجات او ددر فر الله رب العالمين لس درجي پورته کی په درود سره په یو ځل درود ویلو سره. په یو بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي البخیل، بخیل سړی هغه دی من ذکرت عنده، چې دغه په خوا کې زما ذکر وشي او فلم یصلی علی، دا سړی په ما باندې درود ونه وایي، د چا په خوا کې چې زما نوم یاد شي او دا په ما باندې درود ونه وایي دا د ټولو نه غټ بخیل انسان دی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي. په بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من ذکرت عنده، د چا په خوا کې چې زه یاد شمه او فنسی الصلاة فما منی درود و نوی درود یر کو، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی خطئ طریق الجنه، دی سړی د جنت لار خطا کړله، د جنت لاری خطا کړله فما منی درود و نوی. نو په درود سره زمونږ او تاسو الله رب العالمین زمونږ گناهونه معاف کوي، زمونږ پریشانۍ فی الله رب العالمین ختموي. دارنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سفارش زمونږ دپاره واجبېږي په درود ویلو سره. نمنګ او تاسو لپاره کار درځي سار او ماهام کم اس کم لس لس کرت دا خو درود د کم چې مسنون اسکار منګ سار او ماهام کو دا غي سره لس لس کرت درود خو منګ لازمی دا وایو الله رب العالمین به زمونږ مشکلات او پریشانی ختمی کوي، الله رب العالمین به زمونږ ګناونه معاف